السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله. زه د هسې په اوږدو لارو راتاو کړم زه د هسې په اوږدو لارو راتاو کړم تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه څه ګیلې او څه توبې مې ترې لوګیا کړې ستا خبرو کې یوه خبر د کار وه. رئیس صاحب ځای بدل کا خو خبره بدلوه ما ځای بدل کا خو خبره بدلوه ما که تر تخته پورې لار وه که تر دار وه سیاست ځای بدل کا خو خبره بدلوه ما که تر تخته پورې لار وه که تر دار وه سیاست خو د سرونو پیر او پلور دی خو د چا په وینو ځمکه لالهزار وه خو ستا له مخه هوا نیم پلو کړ پورته که سپوږمۍ نیمه وتلې له مدار وه ماشاءالله چې مولاله دې د قوم چانده کې ورکړه ستا نتکۍ یو چا لوړلې په ټټار وه واه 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 ډېر ښکلی چې مولاله دې د قوم چانده کې ورکړه ستا نتکۍ یو چا لوړلې په ټټار وه. بل غزل البته نوې غزل ما هم ډېر مزل نه کړی نوې غزل درسره شریکوم چې نه تربور نه دښمني وي او نه شور پکې وي چې نه تربور نه دښمني وي او نه شور پکې وي په څه ژوند وي چې نه ګواښ وي او نه پیغور پکې وي چې ډک ملابند له ګردنۍ نه د اوږې درنې وي. دا مجاهدین دا باید تاسو ته ډالۍ دی چې ډک ملابند له ګردنۍ نه د اوږې درنې وي یو تور ټوپک دې وي په لاس کې سر ته لور پکې وي چې ډک ملابند د ګردنۍ نه د اوږې درنې وي یو تور ټوپک دې وي په لاس کې سر ته لور پکې وي ماشاءالله چې د څلور ورونه خلیج کې وي او جیب د ډک وي حجره دی. دا باید د کلتور رئیس ته ډالۍ دی البته پوره ځای کې شاعره جوړوله چې د څلور زه فکر کوم د ورونه هم خلیج کې دي ګڼې ځای پورې خلک نه راوسته چې د څلور ورونه خلیج کې وي او جیب د ډک وي حجره د ډکه له یارانو ټنګ ټکور پکې وي یو غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه واه واه یو غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه وي چې شومدم وي چې لمان هم درې څلور پکې وي ډېر ښایسته خوب دې لیده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري خوب دې لیده چې یوه بلا ډېرې بلا دې وخوري داسې بلا وي چې د هرې بلا زور پکې وي او خوب دې لیده چې یوه بلا ډېرې بلا دې وخوري داسې بلا وي چې د هرې بلا زور پکې وي د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د هر لستوړي ته چې ګورم نه منګور پکې وي منو چې ډېر به وي زموږ د خوشحالو قاتلان چې څومره ډېر وي د یو کس په د لاهور پکې وي ډېر ښایسته ډېر ښایسته ماشاءالله بیا یې ووایه توراب صاحب منو چې ډېر به وي زموږ د خوشحالو قاتلان چې څومره ډېر وي د یو کس په د لاهور پکې وي د مفلسۍ بل شوې اوره د مفلسۍ بل شوې اوره د غریبۍ راپورې توره زما د کلي منځ کې کوره پوخ دې کړم پیغوره وږی او لوڅ به تر لحده پورې زما وږی او لوڅ به تر لحده پورې زما د بنګو بوټیا مست خماره پر تا ښایسته ښکاري دا لاره زموږ د کلي دنګ چناره پر تا دې هېڅ نه کېږي یاره پر ما دې وشي زه پر تا ودانه یمه پر ما دې وشي زه پر تا ودانه یمه چرې ګریوان دې تار او ستن شه ټول مسافر په خپل وطن شه دا خپل وطن ورته خوتن شه او ستا لوپټه زما کفن شه که مې د ننګ ګولۍ پر شا خوړلی وي که مې د ننګ ګولۍ پر شا خوړلی وي درله به ځان خاورې ریکم درله به ځان خاورې ریکم هېواده تا به ګلدرې کم پر دښمنانو به نارې کم او زه به یې شال زرې کم څوک چې زما شړۍ ته واچوي ډېر ښکلی ډېر ښکلی واچوي لاسونه زما هویت زما هېواد زما هویت زما هېواد ته دې ژوندی وي ته دې ښاد وي تر قیامته دې آزاد وي زه دې برباد ته دې آباد وي دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه ماشاءالله پر تا
زما هویت زما هیواد یې ته دې ژوندی وي ته دې ښاد وي تر قیامته دې آزاد وي زه دې برباد ته دې آباد وي ا دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه ا دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه پر تا پښتون یم پر تا ښاد یم پر تا پښتون یم پر تا ښاد یم ستا عمارت یم ستا بنیاد یم شیرین خاورې زه فرهاد یم پر تا آباد پر تا برباد یم چې زه آباد یم تا به نه بربادوم چې زه آباد یم ډېر اعلی پر تا پښتون یم پر تا ښاد یم ستا عمارت یم ستا بنیاد یم شیرین خاورې زه فرهاد یم پر تا آباد پر تا برباد یم چې زه آباد یم تا به نه بربادوم چې زه آباد یم تا به نه بربادوم زما مظلوم ژونداني سر به وهل شوی وي خو زه دا منم خو ټیټېدلو ته مې پرې نه خلو بیا نوي منصوبین او تجربین راشي او نوي اوسپنیز لاس راوږده کړي ماته او پر کوپړای مې د پلکونو تر زهار جوړ کړي نو ساړه تاوده مې د تندي د کر خوریت معلوم دي بیا بیا د عناد خولې پر ماخخې کې کوپړای مې شومې ژړ ژړ غاښونه ترېنه ولوېږي په ځمکه باندې ډېر ښایسته بیا د عناد خولې پر ماخخې کې کوپړای مې شومې ژړ ژړ غاښونه ترېنه ولوېږي په ځمکه باندې بیا زما میراثپاره مستحقین راشي ماشاءالله ماشاءالله زما میراثپاره مستحقین راشي ایله په نبض راته ګوتې کېږدي او ولاړ شي رانه بیا زه د خپلو ارمانو ته لاس تر زنې کښېنم بیا زه د خپلو ارمانو ته لاس تر زنې کښېنم د خپلو چاغو ګوندو ته مې خرې واخلي بیا د دردونو یې وچه په راشي پرکاله شمه د مرګي زهر مې په حل کې ښکته پورته درومي او د کوما حالت په خپل کې د شګې تېرېږي بیا د وطن یوه چونګۍ دم کړې خاورې باد شي بیا د وطن یوه چونګۍ دم کړې خاورې باد شي راځي او په دردونو راته غلي څملي او په زخمونو کې خولې ورکړي بیا ویدې شي بیا لږ ساعت پس یو تخنونکی شان احساس محسوس کوم چې څوک تبون راکړي زخمونه مې خارښ شروع کړي خو چې مخ راواړو نو سر ته د شپونکی ولاړي یوه خوږه شانتې نغمه د ازادۍ غږوي او د شپېلۍ تر څنګ د امن شین بیرغ رپېږي چې مخ راواړو نو سر ته مې شپونکی ولاړي یوه خوږه شانتې نغمه د ازادۍ غږوي او د شپېلۍ تر څنګ د امن سپین بیرغ رپېږي او د بیرغ سر ته یو ښکلی شان ځونډی پروت وي او دا بیرغ په یو اوږه داسې رپانده ښکاري لکه د چا ورېښمنې زلفې چې پادرو یې اوسي خو چې راویښ شوم شپه پخه وه خلک ټول وده وو په بالښت مې بله اوښکې وې د سترګو تلې هلک مې لوند و او په ژبه مې یو خوند پروت و ما داسې خوند چې په ژوند کې محسوس کړی نه دی بیا هم مننه